خدای دې وکړي چې روغ او جوړ به سئ. نن درېیمه ویډیو شروع کوو. شرکتونه هغه کلمه ده چې یو لنډې لرې لار ته یو لنډ مسیر میندل. مثلا دلته ما څو شرکتونه جوړ کړي دي. کاپي کنټرول سی سره کاپي کېږي. مثلا زه دا کاپي کوم، کنټرول دا ګورئ کنټرول سی کاپي مې کړ او دا بیرته څرنګه پیسټ کېږي، دې سره پیسټ کېږي. کنټرول وی سره پیسټ کېږي. زه هم دا ډیسکټاپ انتخابوم، کنټرول وی، نو دغه دا موږ سره پیسټ سو. او دا اوس مثلا دا ټول ځای زه اوس څرنګه سلیکټ کړم، سلیکټ آل، یعنې کنټرول ای چې کله ووهئ، کنټرول او ای، کنټرول ای چې کله ووهه غونډ، یعنې دغه غونډ سلیکټ سو. دلته کنټرول ای زه وهم غونډ سلیکټ کېږي. نو زه اوس راځم مثلا پیسټ هم وسو کنټرول وی سره، او کټ، یعنې دغه زه څرګنده کټ کړم، همدغه زه نیسم کنټرول ایکس، یعنې کنټرول ایکس سره کټ کېږي او کنټرول وی سره بیرته هم پیسټ کېږي. او رن یعنې دی کې زیاتره هغه فولډرونه یا نور شیونه دې نه خلاصېږي. نو وین یا سټارټ بټن چې دلته ده، دغه وین یا سټارټ بټن ده. وین چې کله ووهئ یا وین آر چې کله ووهئ، نو دغه هلته رن خلاصېږي. رن مثلا دې کې اوس موږ هر یو هغه مثلا ریفرش کول او هر هغه شیونه په دې کې هم خلاصېږي. لاک سکرین له وین یا سټارټ ایل نه کله چې وین ونیوه او ایلم چې کله ووهه، نو ډایرکټ به سکرین به لاک سي. او یعنې زه اوس نشم کولی ځکه ما ویډیو چالان کړی، کله چې هغه ووهئ نو لاک سکرین به هم کمپیوټر به هم لاک سي. پروجیکټ زیاتره کمپیوټر سره خلک پروجیکټونه وصلوي، نو هغه وین پی چې کله ووهئ، نو دلته ګوره موږ سره پروجیکټونو هغه خلاصېږي. وین پی چې کله ووهه، دلته پروجیکټ ته ګورئ، پروجیکټونه موږ سره خلاص شو. او زه اوس په کتې پی سی یو سکرین باندې، یعنې زه په کتې د پی سی یو سکرین خلاصوم. نو په تېره ویډیو کې به انشاءالله دا پروجیکټونه به هم وګورو او وی به هم وایو. نو زه اوس راځم بل ته ډیلیټ. مثلا زه اوس دغه غواړم چې ډیلیټ کړم. ډیلیټ څو رقم ته ده، یو راځي دلته دیز نه ډیلیټېږي چې دا دلته ریسایکل بین ته ځي، او ریسایکل بین به بیا خالی کوئ او یا یې څوک بیرته ریسټارټ کوي. نو اوس هماغه زه غواړم چې بیرته هغه راوباسم، نو چې معنی انډو نیو معنی، یعنې برګشت معنی، یعنې بیرته راتګ معنی زه راوباسم. کنټرول دا زه وایم کنټرول زید، نو هماغه بیرته یعنې راووته. نو او دې مختلفه یعنې هغې شارکټ مختلفه کوم یو ده، یعنې ریډو، ډیلیټ او یا ډي ایل هم د ډیلیټ معنی ورکوي. کنټرول وایم چې کله ووهه، دا ډیسکټاپ انتخابوم، کنټرول وایم چې کله ووهه، ګوره بیرته هغه په ریسایکل بین ته لاړه. کنټرول زیډ چې کله ووهئ، نو هغه بیرته هم راځي. نو زه اوس راځم دغه فولډر جوړه مې کړه. اوس پی سی یو یا وین یا سټارټ بټن له ای سره، مثلا دغه پی سی یو تاسو خلاصوئ، نو دغه زه غواړم چې شارکټ یا کله بیخي مثلا داسې وي، یعنې د کمپیوټر په مخ باندې هېڅ هم نه وي، تاسو هغه هېڅ کاري نشئ پیدا کولی. نو کله چې کنټرول وین ای چې کله ووهئ، نو ډایرکټ همدغه د پی سی یو خپله فولډر یې خلاصېږي، وین ای. دا چې کله ووهه وین ای سره مثلا ټول هغه خلاصېږي. زه راځم نوټ پاډ بیرته انتخابوم. نوټ پاډ مې چې کله انتخاب کړ، زه دا هم بیرته جوړوم. نو اوس وین اروکی سره، وین اروکی مثلا دغه ته وین
سټارټ نیسم دې ته ارو کی وایي، یعنې بر او کته دې ته ټول ته ارو کی وایي. ګوره زه په دې نوټ پاډ باندې کلیک کوم او وین نیسم پورته، یعنې مثلا ټول دغه سکرین غونډه انتخاب کړم او وین دا چپ طرف ته ارو کی چې ووهي، یعنې دا څنګ ته انتخابوي. ګوره وین ارو کی چپ طرف ته انتخاب کړم او وین ښي طرف ارو کی، یعنې دې طرف ته انتخابوي. وین ارو کی دې کونج طرف ته انتخابوي. نو دې سره هم وین ارو کی سره هم انتخابیږي. شیفت ډیلیټ چې ونیسي نو د تل لپاره دغه فولډر ډیلیټوي. شیفت زه نیسم شیفت ډیلیټ، نو ګوره موږ دلته میسج راولېږي چې دا غواړي چې دا تل لپاره ډیلیټ سي. نو شیفت ډیلیټ هم وسو. نو راځم څرګم ته فولډر جوړه کړو. دلته نیسم کنټرول جمع شیفت کنټرول جمع شیفت او ان. دام چې کله ووهه ګوره فولډر کنټرول شیفت ان فولډر د خپله جوړیږي. نو دغه شارټکټونه خدای دې وکړي چې د خوښې وړ مو ګرځېدلی وي. که یوټیوب چینل کې ګورئ زموږ یوټیوب چینل درته سبسکرایب او لایک یې هم کړئ. زید ډي آر شاهین.